अस्सलामुअलैकुम। ज़ इंजीनियर उमर ख़ान खपल चैनल सिविल इंजीनियरिंग सलूशन के तासु ता हरकले वायम। په دې ویډیو کې به زه تاسو ته دا ښیم چې کوم زمونږه فاونډیشن فایلز دي او کوم زمونږه سولجر فایلز دي دا مونږه په کوم ماشین باندې کوو. هغه دا ماشین دی کوم چې تاسو ته مخامخ دې ویډیو کې ښکاري. دې ته روټري ماشین هم وایي، دې ته اگر ماشین هم وایي. دې مخې ته دا باکټ لګېدلی. دا باکټ چې کوم دی چې کومه ډایا د فایل چې کومه ډایا وي کوم چې په ډرایینګ کې مونږ ته مینشن وي د هغې مطابق د دې دا باکټ چینج کیږي. دې ته چې اوس تا کومه باکټ لګېدلی دی د دې ډایا 18 انچی ده. اوس داسې مونږ سره دا ماشین هم دی. دا ماشین هم مونږه د فایلونو لپاره استعمالوو. کوم چې زمونږه سولجر فایلز دي یا چې کوم زمونږه فاونډیشن فایلز دي د هغې لپاره مونږه دا ماشین هم استعمالوو. بل دا ماشین چې کوم دی دا مونږه د کرین د په ځای باندې هم استعمالوو. په دې کې چې بره دا کم ډوري تاسو ته ښکاري نو دې ډوري سره مونږه یو شیز اټیچ کو او د هغې ماشین په مدد سره هغه بیا مونږه د یو ځای نه بل ځای ته شفټ کولی شو. یعنې فار ایگزامپل دا چې کوم فایلونه تاسو ته ښکاري سولجرز په دې کې چې کوم دا کیجونه اچولی شوي دي دا چې کوم تاسو ته د دې دا سټیل بار ښکاري د دې نه چې کوم سپایرل تاو شوی دی نو دا یو غټ کیج وي. دا کیج د دې ماشین په مدد سره د دې کرین په مدد سره په دې بور هول کې اچي. د هغې نه بعد بیا د دې کنکریټ پورینګ کیږي. کوم چې د دې کنکریټ پورینګ کیږي نو ریډي میکس باندې کوي، مطلب کوم تیار گاډي راځي تیار کنکریټ وي د هغې په مدد سره کوي، یا که دلته په سایډ باندې د هغې لپاره مکسچر چې کوم دی کنکریټ تیار کړي د هغې په مدد سره هم کیږي. د دې کنکریټ چې کوم دی د دې الې په مدد سره کیږي. دا دې ته مونږ ټریمي وایو. دا ټریمي چې کوم دا د دې په منځ کې کېښودی شي او د دې په منځ کې کنکریټ پر اچولی کېږي. دا ټریمي د څه مقصد لپاره استعمالیږي؟ د دې مقصد دا دی چې کوم کنکریټ پورینګ مونږ کوو په دې سولجر فایلز کې یا په فاونډیشن فایلز کې، مطلب هر قسم فایل وي هغې کې چې کوم کنکریټ پورینګ کېږي نو دا ټریمي پکې استعمال کی. دا ټریمي پکې کېږي او د دې ټریمي په منځ کې کنکریټ اچوي په دې مقصد دپاره چې کومه سویل دی کومه خاوره ده زمونږه هغه د کنکریټ پورینګ دوران کې د کنکریټ سره مکس نشي، د هغې په سټرینث باندې اثر پرې نه وځي. نو د دغې مکس کېدو نه د بچ کېدلو دپاره مونږه بیا دا ټریمي استعمالوو. دا ټریمي چې کوم دی دې باندې مونږه کنکریټ پورینګ کوو بیا. او دا چې کوم ماشین تاسو ته ښکاري د اگر ماشین هم ورته وایي، روټري ماشین هم ورته وایي. دا روټیشن کوي، د روټیشن په مدد سره دا بور هول کوي. د دې بیا مختلف باکټې وي کوم چې دې ته لګېدلي وي. زه تاسو ته په دې ویډیو کې وښیم. یو دا باکټ دی، یو دا باکټ دی سمال باکټ. په دې په مدد سره هم بور هول کیږي. د دې باکټ ډایا کمه ده 1 فوټ. دغه شانته کې چې کوم غټ فایلز مونږ سره راځي کوم چې په بریجز کې استعمالیږي نو د هغې لپاره بیا غټې ډایې والا باکټ پکار وي کوم چې تاسو ته په نظر راځي. دغه شانته کې دا باکټ شو، دا باکټ شو. دا باکټې مونږه د بور هولز دپاره استعمالوو. تاسو دا کیج وینئ، کیج چې کوم تاسو ته په نظر باندې راځي د دې په منځ کې چې کوم فاصله ده دا ساتلې شوې ده 3 to 2 انچ. د سپایرل منځ کې مونږه فاصله ساتلې ده. دا کیج د دې ماشین په مدد سره دې کې ښکته ورکوي. دا کرین هم دی او روټري ماشین هم دی. امید لرم ویډیو به ستاسو خوښه شوي. انشاءالله نیکسټ ویډیو په سولجر فایلز باندې فاونډیشن فایلز باندې جوړوم. تھینک یو سو مچ.